د یو غزل یو څو شعرونه درته وایم چې بلها مودې وشوي چې شنه دي غنم نه وچیږي، بلها مودې وشوي چې شنه دي غنم نه وچیږي، او دا ډېرې ورځې مې په سترګو کې نم نه وچیږي. هغې لمده لوپټه بیا د خوړ په کاڼې پرېښوا، هغې لمده لوپټه بیا د خوړ په کاڼې پرېښوا، او هغې وی بس ته ډېر ناوخته شو ځم نه وچیږي. او هسې ابس مې زیارتونو باندې مګر زوی، هسې ابس مې زیارتونو باندې مګر زوی، چا مې خودي په زخمونو مرهم نه وچیږي. او ملا په دې خبره زه دین نه وویستمه، ملا په دې خبره زه د دین نه وویستمه. ما ورته وی چې پرهارونه په دم نه وچیږي، او هغه چې هوبهو دا ستا په شان دی هیڅ نه وایي، هغه چې هوبهو دا ستا په شان دی هیڅ نه وایي، او هغه ګل لون په خپلو اوښکو ساتم نه وچیږي. او دانشا خویاندې دعاګانې نمونې د الفت، دانشا رونه نعمتونه موسم غزل چی مڑا اوئے کا گزار رینو یا دلتا او یا حلتا، مڑا اوئے کا گزار دینو یا دلتا او یا حلتا، وس چی امر دا سرکار دینو یا دلتا او یا حلتا. مننا مڑا مننا مڑا اوئے کا گزار دینو یا دلتا او یا حلتا، وس چی امر دا سرکار دینو یا دلتا او یا حلتا. او دا سل مزخا حسار شا، دا سل رزا ماخا ندے، دا سل مزخه حسار شه، دا زل رزا ما خنه ده، زوی صدی خو روزگار ده نو یا دلتا او یا حلتا. مننه دا زل مزخه حسار شه، دا زل رزا ما خنه ده، زوی صدی خو روزگار ده نو یا دلتا او یا حلتا. و خجی سو کدا پریگ دو حلتا بل پا انتظار ده، خجی سو کدا پریگ دو حلتا بل پا انتظار ده، مل صدی خو جو یار ده نو یا دلتا او یا حلتا. مننا خجی خجی سو کدا پریگ دو حلتا بل پا انتظار دے، مل صدی خجو یار دے نو یا دلتا او یا حلتا. خجی ٹھیک شو ازا صحیح شو دا بنس کدا حرام دی پھر سے، خجی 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 ٹھیک شو ازا صحیح شو دا بنس کدا حرام دی، شیخ من مخمار دے نو یا دلتا او یا حلتا. مننا خجی خجی ٹھیک شو ازا صحیح شو دا بنس کدا حرام دی، شیخا من مخمار دے نو یا دلتا او یا حلتا. او دل دلتا دار تیار کئی گنی حلتا دار تیار دے، دلا دلتا دار تیار کئی گنی حلتا دار تیار دے، ہر پختون اتل دار دے نو یا دلتا او یا حلتا. مننا دلا دل دل تا دار تیار کئی گنی حل تا دار تیار دے، ہر پختون اتل دار دے نو یا دلتا او یا حل تا. او چمو دل تا در تا وکو چبا حل تا در تا وکو، چمو دل تا در تا وکو چبا حل تا در تا وکو، را پا غاڑا انتظار دے نو یا دلتا او یا حل تا. مننا دمرا دمرا صبر خوبا خدای نو بیخی لما و نشی، دمرا صبر خو با خدای نو بیخی لما و نشی، ز بیمار یم دا انار دے نو یا دلتا او یا حلتا. مننا دمرا دیر مننا دمرا صبر خو با خدای نو بیخی لما و نشی، ز بیمار یم دا انار دے نو یا دلتا او یا حلتا. نیمتی دلتا را لرا ک نیم با حلتا را لرا کی، نیمتی دلتا را لرا کے نیم بحل تا را لرا کے، تم مالی کے استا اختیار دے نو یا دلتا او یا حلتا. مننا نیم دیر مننا نیم تے دلتا را لرا کے نیم بحل تا را لرا کے، تم مالی کے استا اختیار دے نو یا دلتا او یا حلتا. مڑا منگ پا جون مینیو منگ دی ٹول عمر جوندیو، مڑا منگ پا جون مینیو منگ دی ٹول عمر جوندیو، مڑا منگ لجون پا کار دے نو یا دلتا او یا حلتا. یو سو شیرون نور ویم چی دا
د ولسونو نزان لری ساتي د ولسونو نزان لری ساتي او د آئینونو نزان لری ساتي نه نو شاعر درد بسنگ تصویر کې نه نو شاعر درد بسنگ تصویر کې چې د دردونو نزان لری ساتي مننه او اذان چې وای نو غوګونه باندې کې اذان چې وای نو غوګونه باندې کې او د اذانونو نزان لری ساتي او د رحمتونو دعاګانې غواړي د رحمتونو دعاګانې غواړي او د بارانونو نزان لری ساتي په تعویزونو دی روزګار روان دی په تعویزونو دی روزګار روان دی او د تعویزونو نزان لری ساتي او د قیامتونو نه دی یره کیږي د قیامتونو نه دی یره کیږي او د قامتونو نزان لری ساتي او شیخا دا تسه عجیبه سړی شیخا دا تسه عجیبه سړی چې د سازونو نزان لری ساتي شیخا ډیره مننه شیخا دا تسه عجیبه سړی چې د سازونو نزان لری ساتي او په جنتونو پسې منډې وهي د جنتونو نزان لری ساتي مننه په جنتونو پسې منډې وهي او د جنتونو نزان لری ساتي او لامبو دی نه دس د هوښیار سړی لامبو دی نه دس د هوښیار سړی او د دریابونو نزان لری ساتي ډېر ډېره مننه مسد راتګ د ځوان راتګ یو جهان مننه سره سره ملګرو نظم بدر توایا ما اجاز فرمایشو کو تاسو کې دالې غي نه مخې د غزل یو شعر چې تصور کې ګدا تصور کې ګدا د لک سات د پارا بیگا جنت کې عمر تصور کې ګدا د لک سات د پارا بیگا جنت کې عمر د هور منځ کې ناسوم د شرابونو ولې زما په خوا به به هور په خله کې راته بوتل د پيو کې خو غلمان څلور درم د لاس په نامه ولاړ زما سوچي نه نو هیڅ په فکرونه نه وو پښنو باغونو کې زړه لکه ټوټي خوشاله زما فکرونه نه وشت غمونه نه وو پښتنو باغونو کې زه لکه طوطي خوشحاله وم خو بیا په دغه وخت کې چا ظالمانو راته په غوږ کې داسې وي یا د دوزخ ته تللي بیا په دغه وخت کې چا ظالمانو راته په غوږ کې داسې وي یا د دوزخ ته تللي د دې وینا سره سم زما حالت بدل شو څه لیونۍ غوندې شوم په ګډو وړو ستنه شوم نه په جنت کې ګولا بیا داسې شور جوړ کړو ما نه یار راولې زما قرار راولې جوز باقی دی دنی دبورو مخ کی وکم بیا بجنت کی زمان عمر ډیر ښه تیریږي وای افسوس دل برا چې چا مې نه منلا خزم پختونم ګلا او بغاوت مې وکړ استاد دې دن د پاره ما جنتونه پرې خپل دبورو لاس کې ما ډک ډک جامونه پرې خپل خپل سلور طرف ته ما شنه باغونه پرې خو او د غلمان سره مې ټول لوزونه پرې خپل د خپل غنی غبار مې ډیر رحمتونه پرې خپل او بیا په منډو منډو تاله دوزخ ته راغلم او صاحب هغه کې ګلا ما شو دا گیم خکل کولے ڈڈ دے یو څه داو بچاو کی بس ورځی وی جو تیری شي کسې د سړی دی شي ملنګا په کچکول کې دی روپۍ دی او کمن سره ملنګا په کچکول کې دی روپۍ دی او کبل سو بغاړ دی جامې د ملنګۍ دی او کبل سو تراوړه په دې لاسو دی چسپینې سپینې ښکاری تراوړه په دې لاسو دی چسپینې سپینې ښکاری او تراوړه په دې لاسو دی پولې دی او کبل سو صاحبا دے بازو خلکو پتندو داغونه جوړ تل شدای نخانی د بندګی دی او کبل سو دانشا لار او بر در نزاری کی قربانی گی دانشا لار او بر در نزاری کی قربانی گی او چې دادی کرامات د شاعری دی او کبل سو چې تا ویل جانا نا در نظم ما بسوی چې تا ویل جانا نا در نظم نو ما بسوی نو خود به اختیار جریدم نو ما بسوی او دنیا ته د سودا سره راتلم ما بسوی او تاله د دنیا سره درته
दुनिया द सौदा सर रातलम नुमा बसवी अवताल द दुनिया सर दरतलम नुमा बसवे मुला चिंतिखाब द आदम नुमा बसवे मुला चिंतिखाब द आदम नुमा बसवे औरा मेरे पलासो के रानम नुमा बसवे दाना चिद खबर द कवलो सरे नो दाना चिद खबर द कवलो सरे नो खुजाना ज चिता तवरेदम लायक कभी कुर्सई जाना न ओतावेल दे लायक कभी कुर्सई जाना न ओतावेल दे ओदा कस्त मशरई जाना न ओतावेल दे ओ गोरा आदम खान पे अड़ुस्तर की पोरता नकड़ी तो गोरा आदम खान पे अड़ुस्तर की पोरता नकड़ी ओदा गक द दुरखानई जाना न ओ तावेल दे ओ बेवक्त दी प्याले पलास के राख रा न लाड़े बेवक्त दी प्याले पलास के राख रा न लाड़े उदा वक्त में द प्याले जाना न नो तावेल दे धावरे मनना दे वक्त दी प्याले पलास के राख रा न लाड़े उदा वक्त में द प्याले जाना न नो तावेल दे ओ तावरे मजोड़ की शेर आलम गंद रहेगी तावरे बाजोल की शेर आलम कर दिलेगी कि वो तकसीर द मैं मुने जाना ए चिस्ता द खली खबर द बादशाह ब्या खुडी र मोतबर द बादशाह पचा लग जोर वर द बादशाह ओ पछाड़ी र जोर वर द बादशाह नहीं ना पचा लग जोर वर द बादशाह ओ पछाड़ी र जोर वर द बादशाह ओ हाग पीरा चिपिरानी मुरीदान दी हागा पीरा ची पीरानी मुरीदान दी आग पीरा मंजोर द बाचा आग पीरा ची पुरानी मुरीदान दी आग पीरा मंजोर द बाचा हाग वन चीज मुंग पर नसीब दा हागा वन चीज मुंग पर नसीब द हाग वन बेसमर द बाचा हागा वन चीज मुंग पर नसीब द हाग वन बेसमर द बाचा उदा ची वखी पलारू की खरसी की दाजी नहीं पल नहार द बाचा पलारू की खरसी की दा जी नहीं पल नहार द बाचाओ दाऊ नजान सारा संभाल का दा यौध नजान सारा संभाल का यव तूर बल असघर द बाचा दा यौध नजान सारा संभाल का यव तूर बल असघर द बाचाओ दा ची खलक पसीटोल द सेल में राघल पदे कान के मलगलर द बाचा दा ची खलक पसीटोल द सेल में राघल पदे कान की मलगलर द बाचा पत न लगी चा सोर तिल पत न लगी अवतरा द बाचा फसल शिरनेम छे मड़ा ओए का गुजार देनो या दलता अहो या हल मड़ा मड़ा ओए का गुजार देनो या दलता अहो या हल तवस्च अमर द सरकार देनो या दलता अहो या हल तो गाजल मजा इसार शदाजल रजमा खन दे दाजल मजखा इसार शदाजल रजमा खन दे जो ये सिद्धि को रोजगार दे या दलता और या हलता मनना दाजल मजखा इसार शदाजल रजमा खन दे जो ये सिद्धि को रोजगार दे या दलता और या हलता खजी खजी सू कुदा प्रीक दुआल तबल पे इंतजार दे खजी सो गुदा प्रीक दुआल तो बल पे इंतजार दे मड़ सीधी खुजू यार दे की हदर वाख लगश मार दे नो या दलता अव या हल तो मड़ा मुंग पशुन मयनी यू मुंग दी टूल उमर जुन दी मड़ा मुंग पशुन मयनी यू मुंग दी टूल उमर जुन दी यू मड़ा मुंग लुन पकार दे नो या दलता जवाब जवाब दर लरावल मज ए लाल नशे की नखा किताब दर लरावल मज जवाब दर लरावल मज ए लाल नशे की नखा किताब दर लरावल मज तसो आई चिराई एवड़ा पजुल पुकी एकदम मज त सवाई चिराई एवड़ा पजुल पुकी एकदम मज खटिक श्वजा सही श्वजा गुलाब दर लरावल मज उस्ताद मोहतरम
حسین احمد ساجد سے بہت ہے کلچر یونیورسٹی سٹوڈنٹس وے میں فخر ہے ہمارے پلوان تبری دے پخولے صحیح ہے مہربانی پسٹیج ناس تو ڈیئر عزت مند مشران و کشران و سٹوڈنٹان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جنبی گفتگو کی خبر شریک ہم نیاز خان دم رکھ کولی خول خبر ہو کہ ما خبر تاسو ته علیکم دغه لفظونه یو خبر بل را دیږي یو ځل په شیرینګل یونیورسٹی کې مو مشاعره کوله زما ډیر نږدې ملګری دی ډیر ښه شاعر دی نیمه نه اخلم دا خبره لږه مناسب نه دغه په شان کې شاته مې ناست دی محمد ګل منصوري نوم دی دا چې مې کله سیټ را وښتو نو منصور صاحب راغی وایي چې زه یو نظم وایم یو به قطه وایم یو به او 12 بجې شپم پخوه یو په ترنور کې نو یو هلک دی شاته مې آواز وکړل ماما بیا ورته د سهار بانګ ووایه ټیک زه یو څو غزلې وایم بیا به نظم وایم بیا به ګورو نو ټیک ده ځکه چې لری نم راغلی یم نو حق هم لرم چې مال مقرر کیو جو پتہ سے غزل ہوئے بیا بس فرمائش ٹھیک ہے کہ وہی چی اجازت نہیں سن وہی چی پخیال کی دی دخکلی جنت ہورا دا او ہورا دا پخیال کی دی دخکلی جنت ہورا دا او ہورا دا بس لاس دو جون دو وینزا دا تورا دا او ہورا دا من نا پخیال کی دی دخکلی جنت ہورا دا او ہورا دا بس لاس دو جون دو وینزا دا تورا دا او ہورا دا او دنیا کی تری پرہیز یم مسلمان یم خو جنت کی می دنیا کی تری پرہیز یم مسلمان یم خو جنت کی می شراب دی او گلمان دی او کجورا دا او ہورا دا من نا دنیا کی تری پرہیز یم مسلمان یم خو جنت کی می شراب دی او گلمان دی او کجورا دا او ہورا دا او تا خان قبول کرے وا دی خواری قبول کرے یہ تا خان قبول کرے و دی خواری قبول کرے اس طول عمر غلام دا مجبور دا اور دا ما نغختل چی یاد شی زن نغوالم چی یاد شی ما نغختل چی یاد شی زن نغوالم چی یاد شی بدبخت دا کمبخت دا مزدور دا اور دا مننو چا او پختل چی سنگ دا پا دو ٹکو کیو آیا چا او پختل چی سنگ دا پا دو ٹکو کیو آیا ما زر زر ور تووی چی مغرور دا او غور دا مانا چا او پختل چی سنگ دا پا دو ٹکو کیو آیا ما زر زر ور تووی چی مغرور دا او غور دا او دانشا خدای دی خیر کی دی ایمان رنا می تتشوا دانشا خدای دی خیر کی دی ایمان رنا می تتشوا جامون دی ما خام دی وریز گورا دا او گورا دا دا بل غزل یو سو شیر دی چی روانیم نور نیو بدر تویم روانیم را پسیس آوازو ندی خوبی دی روانیم را پسیس آوازو ندی خوبی دی دروغ دی بی بنیاد الزامو ندی خوبی دی خطیک شوزا صحیح شو پا دیوالی در توائم خا ٹھیک شو ازا صحیح شو پا دیوالی در توائم چاوی چی پا دیوال پوری غوگو نے دی خوبی دی مننا و رازا خواتا مکین چی دا زدر تنن تشکم رازا خواتا مکین چی دا زدر تنن تشکم منما چی دا دوارو سکارو نے دی خوبی دی مرجانی در نظار شمستا منما منز لزما مرجانی در نظار شمستا منم من لزما ما خام دے پا پیالو کی شرابو نے دی ہوئی دے یو غزل تاستا ڈالے کم داغینا پس بر تنظر میں چھے منم مجبوری دے چر تیار خو بساتو منم مجبوری دے چر تیار خو بساتو خو دوم رو ام غرزی گو نمایار خو بساتو منم مجبوری دا چرتا یار خو بساتو خودوم رو هم گرزی گونا ما یار خو بساتو چاویل پدیلار تلی دا ویل یه چی رازم نیزد خان چاویل پدیلار تلی دا ویل یه چی رازم رازی که نرازی از دا غلار خو بساتو مانا چاویل پدیلار تلی دا ویل یه چی رازم رازی که نرازی از دا غلار خو بساتو اس جن چی نغمه دا دا ساگانو پا مثال
اوس ژوند له چې نغمه ده د ساګانو په مثال وایز نو بیا څه وکړو سیتار خو به ساتو او دا شعر تاسو ټول ته ډالۍ چې وزګار کې ناستې نشو خامخا ځان له کار ګورو وزګار کې ناستې نشو خامخا ځان له کار ګورو که هیڅ نه وي د بل په کار کې کار خو به ساتو مننه او دانشا دانشا زهر زهر بازی خلقو لدارو دانشا زهر زهر بازی خلقو لدارو لستونی چی ساتونو پکی مار خو بساتو یو دو شیرونا نور بیمت چه دشوندانه تپی اکثر کوی داخنه کوی دشوندانه تپی اکثر کوی داخنه کوی و زما پزره باندی اثر کوی داخنه کوی اخری داو یاو میاندو دمینه عمرمینه کوی خدای داویا و میاندو د مینی عمر مینه کوي خلق د خدای په نامه شر کوي دا خنه کوي خدای مننه خدای داویا و میاندو د مینی عمر مینه کوي او خلق د خدای په نامه شر کوي دا خنه کوي دا چې د ساز نیمونګر دي دا پر نه دی پوها دا چې د ساز نیمونګر دي دا پر نه دی پوها او دا چې غندنه د هنر کوي دا خنه کوي او دا زړه می خدای خدای او د تیر خنه دی دا زړه می خدای خدای او عادت ډیر خنه دی چې دا په هر خولي باور کوي دا خنه کوي مننه دا زمي نظر می خدای خدای او عادت ډیر خنه دی چې دا په هر خولي باور دا خنه کوي دا چې جمعه را نوي دا خو نو بیخي کفر دی دا چې جمعه را نوي دا خو نو بیخي کفر دی خدا توهین چې د مندر کوي دا خنه کوي مننه او د تندې مرشو مې او د پټه تنرا کوي تندی مرشو مې او دو ګټه تینرا کوي او ځان له ګټو نه د کوثر کوي دا خنه کوي او زه میړنې نه یم نور می جنگ ته ما سوا زه میړنې نه یم نور می جنگ ته ما سوا دا شاباسه دی را لخر کوي دا خنه کوي مننه ډیر مننه زه میړنې نه یم نور می جنگ ته ما سوا دا شاباسه دی را لخر کوي دا خنه کوي دا زما خلک دی مین یم په ویاله مته دا زما خلق دی مین یم په ویاړه مپه او دا چې په ما پسې لخکر کوي دا خنه کوي اخیری شعر دی چې خور ته پته ده قبلیږي ټک پټک قبلیږي خور ته پته ده قبلیږي ټک پټک قبلیږي او راته خیری هر مازدیګر کوي دا خنه کوي نظم به ویم یو نظم به ویم سبا زبا وای وری ٹھیک ده کنه دینا سم نه مخ تاسو یو خبر کوم دغه پارزه کې کوم یو زه په سکول کې ناس تم زما سره پرایویټ سکول نه دی پای کې او کس راغه ما ته ول بغزادا و استاد نو ډیر عجیب غوندي خبر کې مال زم کنه که هغه تی ما یا غزیم به ما ورې دې خشته خته شینه وې یو راځم نه خوشاله شم ما زما د شاعری شهرت خو ډیر لري درې لاړو او سٹارټ وږي دوه تین خبره ده نو ما زیارت ګلته ویل پین ته ما دل چی په هغه یو تر ماس مو چی په هغه یار زه ته یو کپ چې مې وتاړو یو غزل مې ورته وای بل کپ چې مې وتاړو بل غزل مې ورته بار سلور پینځه کپ هغه چې اوس کلی ما ته پینځه غزل ویلې ما ته ویل وی د استاد دی زه پتا پیګم چې ته ما ته کاری فل ما ته پکې واه واه غزل نه نیوالو نو زما یقین دی چې تاسو ته پکې واه واه غزل ما دی بار ول چې زبا نلیونه کیګم زبا ملیونه کیګم چار چا پیر لیونی دی او زماور پکې ژوند دې دومره ډیر ځان ځانی ته چې د وخت د لیونی هم د خپل ذات په حد کې اوسی د خپل ځان تر حد پای په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زو سیګم زبا نلیونه کیګم زبا نلیونه کیګم چې خټی ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم دومره ډیر تفریقی دی د مولیانو د فرقې دی هر مولا په کې دا وای چې زما د فرقې ټیک دا زب کم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهې کیګم زبا نلیونه کیګم مننه زبا ډیر مننه زبا نلیونه کیګم چې دړون فقیر کچکول ته داسې غلې غلې ناس يم لکه سپېچی وچ چړو ته د قصاب پته خانه کې زبا نلیونه کیګم چې دړون فقیر کچکول ته داسې غلې غلې ناس يم لکه سپېچی وچ چړو ته د قصاب پته خانه کې چې کچکول له روپۍ راشي د کچکول نه راختا شي زې لاس کې کمراګیر به زر جیب کې خوندی کم کله کله ګورم شاته خو اکثر ګورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم وایم خشونه خو وشوا د روزه یو ادا پورا شو خو د شپې چې کله سملم دغه غم را سره مل شي دا دړون فقیر نغلا او هسې نرا نه لاس پرې کی بیا بخل څنګه وازو مزه دړون فقیر کچکول ته زدا سوچ کوم یریګم زب نه لیونه کیم
مننه زبا نلی ونه کېګم چې د وخت اسو قټان چې د غریب پوینو پای د غریب نه غوخي اوخري د غریب نه ویني وسکی بیا احرام د ځان نه تاو کی درش استاخ کولی کعبه ته ستا د خوک نبی روزه تعال ته تاو شي او را تاو شي او پکانی شونډی کیدی بیا شیطان پکانو ولي ته په دغه خاطر معاف کی دوی بیا نورم موتبر شي دوی بیا نورم مټور شي دوی بیا نورم زور ور شي په ما زور کوي زوريګم زبا نلی ونه کېګم مننه زبا زبا نلی ونه کېګم چې د وخت اسو غټان چې د غریب په وینو پای د غریب نه غوخي اوخري د غریب نه ویني وسکی بیا احرام د ځان نه تاو کی درش استاخ کولی کعبه ته ستا د خوک نبی روزه ته حل ته تاو شي او را تاو شي او پکانی شونډی کیدی بیا شیطان پکانو ولي ته په دغه خاطر معاف کی دوی بیا نورم موتبر شي دوی بیا نورم مټور شي دوی بیا نورم زور ور شي په ما زور کوي زوريګم زبا نلی ونه کېګم زبا نلی ونه کېګم چې د ژوند ستړي سفر کې د صحرا په غېږ کې پروت یم خلمی وچه ده ده لارو نوم نشان ور پکی نشتا دوم را تگه یم یارانو چی ده خپل وینا همس کم خمرهی ده خلینا لری او پا نور بدن کی وینا ما تا پتا ده چی نشتا ز بنلی ونه که گم چی ده جون ستری سفر که ده سهرا پا غیق که پروتیم خلمی وچه ده ده لارو نوم نشان ور پکی نشتا دوم را تگه یم یارانو چی ده خپل وینا همس کم خمرهی ده خلینا لری او پا نور بدن کی وینا ما تا پتا ده چی نشتا ده خونخار مارغا پا خواه که منگوٹه ده او بو پروت ده چاچ که چاچ که پا مورگو پا مزم مزد چچیگی او زما تند زیادیگی چاچ که پا مورگو پا مزم مزد چچیگی او زما تند زیادیگی خود سر پا بدل دی چی ورزم نو مرکیگم نور تلیشم نصب ریگم زبا نلی ونکیگم مننه زبا دیر مننه زبا نلی ونکیگم چی والا گلان قتلیگی پس گلون و مدرسو کی کتابون پس راوڑی سر پا وینو پا بستو کی دا بچو خوخی تولو ما دا وڑو خوخو تیلو ما دا یو لاسی دا بلخ پاوی دا هغو خوخی تولو ما پا پردی جنگ کی تباشو دا سڑو خوخی تولو ما لو یا خدای ازا چی داسی دا پختو خوخی تولو ما لو یا خدای ازا چی داسی پا پردی جنگ کی قتلیگم زبا نلی ونکیگم مننه زبا نلی ونه کېګم ستا په لاس کې سر قلم دی او زما تاریخ بھی لیکې دغه ټول تاریخ پر هر دی وینی وینی مالګې مالګې زه په خپل پر هر کې پروت یم صرف دا زما ګنا ده چې پښتون یم غیرتی یم او بچی د ابدالی یم ننګیالی یم جنګیالی یم توریالی یم بریالی یم اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي مننه اوس زما دا صفتونه ټول په ما باندې بد لګي دا د پلار نیکه نومونه ټول په ما باندې بد لګي زه په خپل صفت شرمېږم زه به نلی ونه کېږم زبا نلی ونه کېږم رونه کینی خویان دی ورکی د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندې مړې روان کې د دشمن کری بیای زی چې وینم بوګنېږم زبا نلی ونه کېږم مننه زبا نلی ونه کېږم رونه کینی خویان دی ورکی د خپل جرم په سزا کې بیا ژوندې مړې روان کې د دشمن کری بیای زی چې وینم بوګنېږم زبا نلی ونه کېږم زبا نلی ونه کېږم چې ته نه یې ابی نه وی ماما نه وی کاکا نه وی یاران نه وی خپلوان نه وی زه د چا په در کې کېنم زه د چا در ته خپلو یم دا چې ورځ په ورځ ختمېږم زبا نلی ونه کېږم زبا نلی ونه کېږم چې د لاسو خپو نه ګیر یم په لاسو کې هتکړۍ دی او په خپو کې زولنې دی په اظهار مې پابندي ده په گفتار مې پابندي ده چې سوایم کافر کېږم چې نه یم خرابېږم دا چې ورځ په ورځ زیړېږم زه په ژوند پسې کړېږم زبا نلی ونه کېږم زبا نلی ونه کېږم د سقراط په لاره تک دی لپې لپې زهر زهر د هر چا لاسونه ډک دي ما په لاسو کې نیولي دواړه ستا لاسونه ډک دي تا په لاسو کې نیولي دا زما لاسونه ډک دي د انسان ته وینو ګرانه د انسان په وینو ګران د انسان لاسونه رنگ دي د ارمان په وینو ګران د انسان لاسونه رنگ دي د حیوان په وینو ګران د انسان لاسونه رنگ دي او زما او ستا په وینو د اسمان لاسونه رنگ دي هر اتل پسې جانانه ناروا پروپاګاندا دا ګوره ما پسې روان نن سبا پروپاګاندا دا بازی وای دا کافر دی بازی وای مسلمان دی بازی وای دا ملحد دی بازی وای خوګ انسان دی د زړه سره دی او جانان دی بازی وای دای اوکړه بازی وای دای کړي بازی وای دا دروغ دی بازی وای دا رښتیا دی بس خو ټول خلق لګیا دی بیا با نور خلق پیدا شي بیا به نور تورونه راوړي بیا به تور خلق پیدا شي بیا به تور تورونه راوړي بیا به سپور خلق پیدا شي بیا به سپور تورونه راوړي مننه بیا با نور خلق پیدا شي بیا به نور تورونه راوړي بیا به تور خلق پیدا شي بیا به تور تورونه راوړي بیا به سپور خلق پیدا شي بیا به سپور تورونه راوړي ما با داسې رنگ کې پیش کی چې بیخی به زمانه وی بی ګنا به ګناګار ما با کړي ګنا نه وی تم د دوی سره لګیا یې تم د دوی سره سلای تم د دوی سره ګویا یې تې وای ز خبرېګم زبنلې ونه کېګم
अख्तर द बंगड़ो सवाल करियो बदला की जमा लास लरुमाल करियो मुंग दियो बल न तोहफे हडू लवा नगस्ते मुंग प वड़ा खबर यो बल से जंजाल करियो मुंग दियो बल न तोहफे हडू लवा नगस्ते मुंग प वड़ा खबर यो बल से जंजाल करियो जी आगे वे ता खुद अख्तर ल जामे जोड़े नकड़े मावर थवे न ता पगुन डजन खाल करियो खदा जी ब्या हुआ है देर खले शेर देर जबरदस्त शेर खलक पुख्तो मुख्तो पतंदर वली कारुबासी पुख्ता द्वि हर मंजल तपलंडो दर से दो कायल दी द्वि हर मंजिल त पलंडो दरसो दो कायल दियो पुख्ताना जक पसमसूर पटी की लारुवासी वाह जी बदर खुद पुख्तनख्वा वरत बलई सातला जी बा दुर खुद पुख्तनख्वा वरत बलई सातला ओ अदम लगिया दे दरबाब ना गतारुवासी वाह देर ख मनन खा जी द मोहम्मद यासर अकमल रागे दानिश खो खबर लोस्ते बस खबरी कई ले गया भी आओ हैरान है मुझे ताता न संग गले पाती शे शेर कम मुकम्मल है कई जी पर कौन है मुकम्मल के दाख कोले ची महफिल की दुमर गले पाती शे दाख कोले ची महफिल की दुमर गले पाती शे कारवान द मोहब्बत रे न जोड़ तले पाती शे दाहोसी पसुरो जामो की गरजी और खैर ग्वाड़ी दायो मलंग दे दे के लिए खागले पाती शे जमा शेर दे पके दानिश खबर लोस्ते हाँ दानिश खबर लोस्ते बस खबरी कड़ी लगी आवी हैरान या मचिता तसंग गले पाती शे डर खदाने से बो दानिश से जमा कस परमाईशो कुछ है खुदे खबर वाली खो मरगीता में तैयार है नशवा खुदे खबर वाली खो मरगीता में तैयार नशवा वेली दा गुना में नशवा दा में यार नशवा माए दो गुट गुटेली दिदत लो नयमा वाह अगे बला जाम नवस्कल खो खुमार नशवा माए दो गुट गुटेली दिदत लो नयमा वहागे बला जाम नवस्कल खो खुमार नशवा देर खबर हाँ वेली की न उजगारे का मराजम अदर लो मुदे में तेरे पदे जेश पे उजगार नशवा दाने से बो शायरी देर मजा के देर खान के जमने मलगिरे जी के मजे वो भी क्या मजे लगा दिलचस्पी आखिर खो दादा चीज़ बता वो वे मौतों पर शीरु न वे अब चेवा भी चेवा भी स्कूल चेवा भी स्कूल तराना ना यार देनु का कम खालक तंग शिनो आगे खोला कस स्विच और को वाले शिबल से तब बंदों ने मिशी से खबर हम देते जमा खोरा है देजी खाईस्तर होगा ने सलाम अलैकुम मामा जी मोहम्मद यासर अकमल हुई ची नुमा बसवे नो दा शिरु न मत रयात ची चितावल जाना न दर नजम नुमा बसवे चितावल जाना न दर नजम नुमा बसवे नु खुद बे इख्तियार जड़े दम नुमा बसवे दुनिया त द सौदा सर रातलम नुमा बसवे औ ताल द दुनिया सर दरतलम नुमा बसवे मुला च इंतखाब व द अदम नुमा बसवे औ राम गे पलासु के गनम नुमा बसवे उदान
چې د خبرې د کولو سړی نه وم دا نه چې د خبرې د کولو سړی نه وم خو جانانه زه چې تا ته ودرېدم نو ما به څه وي ډېر ښه دانش صاحب ډېر ډېر ښه ښه محمد زه ښه ځکه مې وعلیکم السلام پروگرام میں ڈیر خان ڈیر من آگا شاہ تو سب سڑے ہو مخ کی سب کے ناستو زک دا مخ کی سب سڑے ہو مخ شاہ تاستو واہ اکرام خان ورد جامع میں نے او دشکو پڑیری کی خوا خو مستر کی میں دوارا پٹی کڑی وی ہوا تا ناستو ما بل چسی دے میں فریاد دا اللہ در تویسی دا کوئی تور سر تا خطلے ہوں موسا تا ناستو مغا درستو سب سڑے و مخ کی سب کی ناستو زکا دا مخ کی سب سڑے و مخوشا تا ناستو ختم شو انے سیب انجینئر ندیم خان کمنٹس کے لیے مونگ دا پیزوان پا تماشا خوشالا شوی نی شویو آو مونگ دا پیزوان پا تماشا خوشالا شویو مونگ بیگا ٹولا ٹولش پا خوشالا شویو مونگا پا خندا خندا تر گورا پوری وڑی دا و مونگا دا خپل جون پا جنازہ خوشحال شویو دیر خدا نیسی مونگ پا خوشحالو کی تل دا غم سندری ویلی دی مونگ دا غم غزل تا ہمیشہ خوشحال شویو دیر اللہ اے مرگا اے غم استا مننا چی داڑی رو مردی ہی رو ما اے غم اس رازا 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 خوشحال شویو دیر خدا نیسی دیر خدا خدر شندی پمائے دو گوٹے گوٹلی دی دتلو نہ یما ہغے بلھا جامو نو اس کل خو خمار نشوا خدے خبر ولی خو مرگی تے میں تیار نشوا ویلی دا گنا میں نشوا دا میں یار نشوا پمائے دو گوٹے گوٹلی دی دتلو نہ یما ہغے بلھا جامو نو اس کل خو خمار نشوا ویلی کی نو اس گاری گ مراز مدر لو مدی می تیری بدی زیش خو اس گار نشوا ڈیر اللہ ڈیر اللہ دانش سیب ولی تے سعودی عرب نا تمام سعودی تے سلام علیکم السلام خدا شیر زمانہ دے دا شیر زما پ خیال بنی سائل شاہ صاحب نا دا صاحب شاہ صابر سیب دے چی خون کوي صابر پختانه یاران خون کوي صابر پختانه دا زمخه دا دا غشیر دی دا شیر زمان یار دا که سایل سیب دی نه دا سایل سیب نه دی دا خلکو سایل سیب نوم مشهور کړي دی خدا صابر سیب شیر خا افتخار احمد پروانه سیب وی چې سلام جمیل خان نو علیکم سلام ډیر مننه او خیال کې پیګه گندګر وی چې دانش سیب ته دا درخواست ته چې دا تور تور صادر پسرله خا ساجد خان جی زمونږ ډیر خمل ګره سعودي عرب نه او زمونږ د فکر ملګری دی زمونږ د خیال ملګری دی زمونږ د نظریه ملګری دی مونږ دغه ملګری یو جمیل خان روغانی سیب د سعودي عرب نه او چې لایق دې څوکۍ جانان نه او تا ویل دې لایق دې څوکۍ جانان نه او تا ویل دې او دا کس د مشری جانان نه او تا ویل دې تگورا ادم خان پہ اڈوستر کی پورتا نکڑی تگورا ادم خان پہ اڈوستر کی پورتا نکڑی او دا غگ دا درخانی جانان نو تاویل دے بے وقت دی پیالی پلاس کی راک ران لاری بے وقت دی پیالی پلاس کی راک ران لاری او دا وقت می دا پیالی جانان نو تاویل دے او تاوری باجوڑ کی شیر عالم کنزلے کی وجہ دا خو بیا وای جی تا اوری باجوڑ کی شیر عالم کنزلے کی گی او تقصیر د مہمونی جانان نو تا ویل دے تا ویل دے تقصیر د مہمونی جانان نو تا ویل دے تا ویل دے تا ویل دے او جانانا ډیر مالدار شوی خو سم در پسې دے جانان ډیر مالدار شوی خو سم در پسې دی او په غور د غریبۍ جانان نو تا ویل دی یو غزل درته یم چې غړیږي په سترګو کې یو سوال وای نو خوړلې غړیږي په سترګو کې یو سوال وای نو خوړلې پرته ده او په زن یې شین خال وای نو خوړلې منما تا دا فصل زکات وسته دی خو خانه منما تا دا فصل زکات وسته دی خو خانه زکات دی په خمبو کې کال په کال وینو خړلې زما په سر ولاړ د اوسنۍ زمانین مار دی زما په سر ولاړ
اوسنۍ زمانې مر دی او زما په سر ولاړ د بوډۍ ټال وینو خوړلې نامې ورباندې ګل دي نورې هر ګوټ رژېدلې نامې ورباندې ګل دي نورې هر ګوټ رژېدلې ساتلې مې سندک کې یو رومال وینو خوړلې او دانشا پښتانه دي د جمال په تماشه دي دانش پختانه دی د جمال په تماشه دی او دانش پختنو نه دی جلال وینو خوړلې یو سو شیر نور وېم چې په کتابونو کې خو نور نور څه دی او په تفسیرونو کې خو نور نور څه دی تا خو یې لړمانان دی پکې په دې قبرونو کې خو نور نور څه دی تا خو ایل لړمانان دی پکې په دې قبرونو کې خو نور نور څه دی او پایاتونو باندې وس په شوم پایاتونو کې خو نور نور څه دی پایاتونو باندې وس په شوم پایاتونو کې خو نور نور څه دی او دا جوړی جوړلی د بلال د رنګ او په دې خالونو کې خو نور نور څه دی واه په زیارتونو باندې وګرځیدم په زیارتونو کې خو نور نور څه دی او دانشا تشې زلفې نه یادوي دانشا تشی زلف نه یادوي ستا په شیرونو کې خو نور نور څه دی بل ها مو دی وشوي چې شنه دی غنم نه وچیږي جمیل یو شعر غزل ویم پوره چې بل ها مو دی وشوي چې شنه دی غنم نه وچیږي دا ډېرې ورځې مې په سترګو کې نم نه وچیږي اوس مې د کلي شنو په ټوله توتیان نه رادرومي اوس مې د کلي شنو په ټوله توتیان نه رادرومي اوس مې د کلي په پټو کې شړشم نه وچیږي ملا په دې خبره زه د دین نه وستمه ملا په دې خبره زه د دین نه وستمه ما ورته وی چې پر هرونه په دم نه وچیږي ملا په دې خبره زه د دین نه وستمه ما ورته وی چې پر هرونه په دم نه وچیږي وغه لمدلو پټه بیا د خوړ په کانې پرې خوا هغه لمدلو پټه بیا د خوړ په کانې پرې خوا او هغه وی بس دې اوس نا وخت شو زم نه وچی ډېر خدانه سي هغه چې هو به داستا په شان دې اس نه وای هغه ګل لون په خپل اوخ کو ساتم نه وچیږي تا به ویل د ګل په پاڼو شبنم نه وچیږي ما به ویل د ګل په پاڼو شبنم نه وچیږي تا به ویل د ګل په پاڼو شبنم نه وچیږي ما به ویل د ګل په پاڼو شبنم نه وچیږي او دانش خویان دي دعاګانې نمونې د الفت دانشا رونه نعمتونه موسم نه وچیږي ډېر ښه دانش صاحب وایي چې دانې پاتې چم بدلې ونهکنو زما مخ جوړېږي دانش صاحب زما لپاره زما لپاره هم چې کومه نو دا دانش صاحب دا ای ټول خلک را ټول لې یو سړی لېونه کوي ای ټول خلک را ټول لې یو سړی لېونه کوي دا خلک ورته ټول سلې ونه لېونه کوي ای ټول خلک را ټول لې یو سړی لېونه کوي دا خلک ورته ټول سلې ونه لېونه کوي دانش هغه پوری چم ته نوې ملا راغې دانش د غپاتې چم به دې لېونه کوي یو شیر پکې دی چې خایس دا ننګو دې پسرلو لماتې ورکړه خایس دا ننګو به دې سپرلې لېونه کوي ډېر ښه ټول عمر د وخت په لېونو پورې خندېږي بادار ته یې ګوره تا به خدای لېونه کوي ډېر ښه وا بادار دانش صاحب خا زیشان خانجی وی فرمایش کړی دی فرمایش خو زه خود خان له خبره حکم غنم بالکل درته ویم چې زبا نه لیونه کې کم چار چا پیر لیونی دی او زما ور پکې ژوند دی دومره ډیره ځان ځانی ده چې د وخت د لیونی هم د خپل ذات په حد کې اوسې د خپل ځان تر حد پای په دې دومره لوی جهان کې یک تنها چې زه اوسېږم زبا نه لیونه کېږم زبا نلی ونه کېږم چې خټ ټیک ټاک مسلمان یم او په یو دوه کې حیران یم دومره ډیرې تفریقی دي د مولیانو دا فرقی دي هر ملا په کې دا وایي چې زما دا فرقه ټیک ده زه په کم پسې روان شم چې په یو دوه نه پوهېږم زه به نلی ونه کېږم زه به نلی ونه کېږم چې د ړوند فقیر کچکول ته داسې غلی غلی ناست یم لکه سپی چې بچچړو ته د قصاب په تیخانه کې چې کچکول له روپۍ راشي د کچکول نه راخطا شي زه یې لاس کې کم راګیرې بیا یې زر
جیب کی خوندی کم کلا کلا گورم شاته خو اکثر گورم الله ته بیا د خدای شکر ادا کم وایم خش ونن خو وشو د روزی واده پوره شو خود شپې چې کله سم لم دغه غم را سره مل شیدا دړون فقیر نغلا او حسین رانه لاس پری کی بیا بخله سنگ وازو مزه دړون فقیر کچکول تزه دا سوچ کوم یریګم زبنه لیونه کیګم زبنه لیونه کیګم چې د وخت دا سوغه ټان چې د غریب پوینو پای د غریب نغوخی اوخري د غریب نوینی اوس کی بیا احرام د ځان نتاو کی درشي ستا خولی کعبه تا ساده خوک نبی روزی تا حل تا تاوشی او را تاوشی او پکانی شندی کی دی بیا شیطان پکان وولی تی پا دغ خاطیر ماب که دوی بیا نورم موتا برشی دوی بیا نورم مطا ورشی دوی بیا نورم زور ورشی پا ما زور کوی زوریگم زبا نلیونه کیگم زبا نلیونه کیگم چی والا گلان قتلیگی پس کلون و مدرسو کی کتابون پس راوڑی سر پا وین و پا بستو کی دا بچو غوخی طولو ما دا وڑو غوخی طولو ما دا یو لاس پی دا بلخ پاوی دا حقو غوخی طولو ما پا پردی جنگ کی تباشو دا سڑو غوخی طولو ما لوی خدا ایزه چی داسی دا پختو غوخی طولو ما لوی خدا ایزه چی داسی پا پردی جنگ کی قتلیگم زبا نلیونه کیگم زبانه لیونه کیگم ستا پا لاس کی سر قلم ده و زما تاریخ بی لیکی ده غطول تاریخ پر هر ده وینی وینی مالگی مالگی زب اخپل پر هر که پروتیم سیرب ده زما گناه ده چی پختونیم غیرتیم و بچه ده عبدالیم ننگیالیم جنگیالیم توریالیم بریالیم اس زما ده صفتون طول پا ما باندی بد لگی ده ده پلار نیکن و مون طول پا ما باندی بد لگی زب پا خپل صفت شرمیگم زبانه لیونه کیگم زبا نلیونه کیگم رونه کی نخویان دی ور کی ده خپل جورم پس ازا کی بیا جونده مده روان کی ده دشمن کریه بیا ایزی چی وینم بگنیگم زبا نلیونه کیگم زبا نلیونه کیگم چی ده داسی و مولانه ده جهاد فضیلت آورم چی بچه پا لندن کی ده خپل خیال جنت کی پروت ده زبا نلیونه کیگم چی ده داسی و مولانه ده جهاد فضیلت آورم چی بچه پا لندن که ده خپل خیال جنت که پروت ده زما دغه یو بچه اولار شهید شو شین تو تیشو مبارک شا مبارک شا جنتی شو جنتی شو زما سپین گیر نور از فیلو سپین پولی کلا داده نور بچی تیار ده درنگ سات لروانی گی و ده دکان چلیگی ده دکان چلیگی یا داده نور بچی تیار دی درنگ سات لروانی گی او دده دکان چلی گی ده شراب و گوٹ حرام ده خودوین ورزانی ده یو چو کسان و راک ده یو چو کس و خانی ده دا وقت ده جرن ده پل ده او زما پا مره پروت ده زده خوار غنم دانه یم دو بو پا زور ده لیگم زبا نلیونه کیگم زبا نلیونه کیگم چی ده لاسو خپونه گیریم پا لاسو کی حد کڑی دی او پا خپو کی زولنی دی پا اظهار می پابندی ده پا گفتار می پابندی ده چی سوایم کافر کیگم چی نویم خرابیگم دا چی ورس پا ورس زیڑیگم زبا جون پسی کڑیگم زبا نلیونه کیگم زبا خلالا زبا نلیونه کیگم دا سقراط پا لار تک دی لپی لپی زهر زهر دا هر چا لسونه ڈک دی ما پا لاسو کی نیولی دوال استا لسونه ڈک دی تا پا لاسو کی نیولی دا زما لسونه ڈک دی دا انسان پا وینو گرانه دا انسان لسونه رنگ دی دارمان پا وینو گرانه ده انسان لاسونه رنگ دی ده حیوان پا وینو گرانه ده انسان لاسونه رنگ دی او زما او ستا پا وینو ده اسمان لاسونه رنگ دی هر اتل پس جانانه ناروا پروپیگنده ده گور ما پس روانه نن سبا پروپیگنده ده بازی وای ده کافر ده بازی وای مسلمان ده بازی وای ده ملحد ده بازی وای خوگ انسان ده دزل سر ده او جانان ده بازی وای دایی کردی بازی وای دایی اکڑو بازی وای دا دروغ دی بازی وای دا رختیا دی بس خطول خلق لگیا دی بیا با نور خلق پیدا شی بیا با نور تورو نراوڑی بیا با تور خلق پیدا شی بیا با تور تورو نراوڑی بیا با سپور خلق پیدا شی بیا با سپور تورو نراوڑی ما با داسی رنگ کی پیش کی چی بیخی با زمانوی بیب گناه با گناهنگار یا ما با کڑی گناه نوی تم دا دوی سر لگیا تم دا دوی سر سلائی تم دا دوی سر گویا تی وای زخب ریگم زبا نلیونه کیگم زبا نلیونه کیگم ده نامه ده پار لیکو ده جامه ده پار لیکو ده پختو پا مره غلی ده شملو پا مره غلی زل تازه نیویزاره تازه مازه نیویزاره زبا تا بانده بدلگم تا پا ما بانده بدلگی زکا لریم و کبریم ده خپل زان سره پا شریم زکا طول پر هریم در پا دریم و نهاریم ده حساب نموباسی ده کتاب نموباسی
د حساب نه موباسی د کتاب نه موباسی یه قسم په خدای او رکای مو د نصاب نه موباسی توم په هزوم په توم غلی زهم غلیستا خپل سم مفادات دی زما خپل سم مفادات دی او زما اوستا په شهر کې د چا خپل سم مفادات دی دانش خپو هی گم چې یو کې گم نو رکی گم په ډیر کم قیمت خرچی گم زه بنلې ونه کې ډیر خزانه سیب ډیر خو خزانه سیب زما یو خورای دی چې هغه د سویزرلینډ نه چې کوم سلام ویلی مامو وعلیکم السلام شبنم سحر وی چی ام ڈاکٹر شبنم سحر فرام کراچی پروگرام ہستا دے جی تھینک یو ویری مچ تھینک یو جاری ساتو دیو ملگرے وی چی سپیانا کلام وی دا غب ورطا ہم وی خو مجیب اللہ ہم در زما دیر خم ملگرے وی نو آغا فرمایش کلی غا تا نظم وی ہم چی بیگامی ڈم ولی دلا بیگامی ڈم ولی دلا لکا گل بزلی دلا پرو رو بگڑی دلا نری شونډی پانی خپل مخ یو کتاب او د شپې تور تیار کې لکه شمع بلیدله په میفل کې سغټانو سره غلی غریبانو چې غریب به ورنږدې شو دا برور او تختیدله چې امیر به ورنږدې شو دا به خوا ته راخویدله چا شراب اوس ک نشه شو چا د چر سلوګي راخ کو چا شراب اوس ک نشه شو چا د چر سلوګي راخ ک زه هم میفل کې ناستم د مستۍ نه ناخبر عجیب شان سوچ کې پروت ما ویل دا به د چا خور وي د چا غې کې غړیږي دا به هم د چا بچی وي د حیا صادر اشلیږي یا خو ډیره د بیوسه چې محفلو کې غړیږي یا سر باندې سوګ نشته ځکه ځکه نه یریږي یا خو ډیره د کم اصل نه حیا شته نه شرمیږي زه لا دغه سوچ کې پروتم چې مشلنګ د پانزه واورید چې مې پورته وکتلو سپوږمۍ ما ته ولاړه زه یې لاس نه راوچت کړم معمولي شانتې راتاو شوه زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخیری سوچ دې ښه نه دی زما سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وی اخیری سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګړېږم ته زما نه څه خبر یې چې لکم حالت تیرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه دې هم ډېره یارېږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نه شم چې زه ډمه یم ګړېږم زما ډېره بې وسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډه بس کم نو بیا ټوله شپه ژړېږم دا یې وې او مسکۍ شوه او نری اوښکې توی کړې زما هم زړه ټینګ نه شو د سماج نه ګیله وکړه اوښکې بیا مې میلمنې شوې د بڼو په سرډې وې شوې د محفل نه را روان شوم او د ځان سره ګویا شوم ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم زه نشتا د چا دومره هم زه نشتا ډیر خدانش سی بو خپل م یو شیر دی جو احساس می مسلم زما شیر دا خپل نه دی خو یو ډیر ښه شیر دی چې احساس می مسلمان دی د سحر بانګ ته تڑپیږي احساس می مسلمان دی د سحر بانګ ته تڑپیږي کردار می د هندوان دی چې بانګ واره مود دی ډیر ښه ډیر ښه سات کی ځان ته چړې ګړې دا تا تم نو یو ماتم دا نو چې ته په جمعات زما خیال دی یو شیر دی چې ته په جمعات کې ځان ته چنې غړې چنې غړې زما تش د مت قتل کفر دی زما تش د مت قتل کفر دی ها لایکو خو اول ته ز ګل زمین سید سر زمون ډیر محترم مشر دی سلام ورته پیش کوم او احترامات ورته درم دغه ورته وړاندې کوم لاله سلامونه مې ومنه مینا او احترامات مې ومنه ها ملک ګورامن سی بو څه خبره کوي غزل لیکل چې نرخونه جدا وو شایان دوانه خرڅېدل او نو دا به ګل زمین سید لاله ته ډالۍ کم زبې وایم چې نرخونه جدا وو شایان دواړه خرڅېدل دنیا او نرخونه جدا وو شایان دواړه خرڅېدل دنیا و زناور و انسان دواړه خرڅېدل یو چاته ضرورت وو د اوبو د تندې مړ شو یو چاته ضرورت وو د اوبو د تندې مړ شو یو چاته ضرورت وو چشمان دواړه خرڅېدل مندر وو اهریمن پکې د وخت قیمت ته پروت وو مندر وو اهریمن پکې د وخت قیمت ته پروت وو جماعت وو پکې دین او ایمان دواړه خرڅېدو زمونږه به وسی وګنی دومره ګران نه وا زمونږه به وسی وګنی دومره ګران نه وا دانش محبت ته او جانان دواړه خرڅېد ډېر خدانه سه به واقع چې خوشاله نه ویل دغه شه دومره ډېر خلکو کله نه دی بیګم سلام وګنی نو بیا دې خبرې ضرورت څه دې لیکلې سلام ولکه تاریخ سلام وکړه دارې سلام وګنی موږ ته وایې برمې دې شته د دومره دباو سره لیکه شه روړ دې سلام نشي کولې زمو خو مصیبت دادې او یو کشر پسې پاس یو په مخ ور لپړق ور کی یو کشر پسی پاسی او په مخ ور لپړق ور کی یو مشر پسی پاسی او په مخ ور لپړق ور کی زمونږ د کشرانو د سوالونو
جواب دا وی مونږ د بدقسمتۍ نه خپل کشران دومره پریس ساتلی وی چې هغه مونږ ته ډاری خبر هم نشي کولای. عمران خان خبره ده سلام کې وشکه مده تپوس کولو ضرورت نه بشته سلام یو جواب باور کو ما نه مخ کې توی خوچستان مخ کې سو زمانه مخ کی توی خوچستان مخ کی سو نو جوړ چې دنیا نه و دنیا نه مخ کی سو واه دا ډیر خلق غلط او کدالک خلق غلط دی دا ډیر خلق غلط او کدالک خلق غلط دی دا اوس چې رڼا راغله دی رڼا نه مخ کی سو یو سو سوالونه داسې چې سوالونه ته جوړیږي یو سو سوالونه داسې چې سوالونه ته جوړیږي دا تا ته چې رښتیا دی دی رښتیا نه مخ کی سو وجود خو زه صحیح شوتا د خټې نه را جوړ کو وجود خو زه صحیح شوتا د خټې نه را جوړ کو دا سا چې تی را جوړ د دې سا نه مخ کی سو تا ولی بی قیمت کړه د سر سورې ورک شو ادمه په ژوندون کې د هوا نه مخ کی سو تا چې زه بدنام کړم په پوخ ایمان کافر شو ما دومره قدرې وی د ابتدا نه مخ کی سو د دې دور ماشوم یم باو بلان نه یریږم د دې دور ماشوم یم باو بلان نه یریږم بی بی په دې مې پوی که د بلان مخ کی سو دا اوس چې پسې ټول خلق ولاړ دی او خاموش دی نه اوس چې پسې ټول خلق ولاړ دی او خاموش دی دانش په مذهب کې د مولا نه مخ کی سو ډېر ښه دانش صاحب واقعي ډېر ښه ډېر ښکلی غزل او زما نه هېر شوی وجي او دا غزل ما خیال دی چې ستاسو یو ښه ښه سینګرانو چې کومه کرن خان ویلی دی ډېر کرن خان ویلی دی اکثر چې ته دانش صاحب زه په ګاډي کې ځم او دا غزل د خلکو سره لګېدلی چې څوک ډرایور کړل دا غزل ولګي زما داسې بابونه نه مانی زیګ زیګ شي زه ته مجد دانش صاحب زما ملګری دی دا غزل پر دې دست دوبۍ نه چې کومه دی هغه سلام لاله جی څنګه یې وعلیکم السلام خبر برابر یم ټیک ټاک یم او دانش صاحب چې کومه دی نن مې موندلی دی اور لګیا کله مې چې څومره واسمې فکرین کې نه غوړم پورې ما د خلکو ته چې کوم باندې دا وای به ناس یو جریر خان وای چې جمیل رو راته ستو دانې سپ ته سلامونه او د دانې سپ نزه او ریدل غوالم غزل سلګي سلګي روان د لمبا اخلي او جاړي وې مې درته چې سلګي سلګي روان د لمبا اخلي او جاړي پتلو کې پشا ګوري اجازه اخلي او جاړي رانجی پا جڑا جڑا روان پا ننگوشو ٹکمار نا دا واده زان لجوڑا اخلی او جاڑی دا لاسو نا نکریزی دا چڑو پا سکو بیایی دا شندو پا سرون می ناما اخلی او جاڑی او دا سوک دے چه کٹ لدوم رڈی ری او گی راغلی دا سوک دے چه کٹ لدوم رڈی ری او گی راغلی دا سوک دے چه هر سوک جنازا اخلی او جاڑی او دا سوک دے او دا کم پلی روان دے او دا ولی دانشا د هر چا نه بخانه اخلي او جاړي ډېر ښه دانش صاحب ډېر واقعي چې خپل شعر دی وایي ډېر زبردست شعر جمیل صاحب دانش صاحب هر میاش میلمه کوا دغه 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 پت نشي ته میلمه له څومره تنګ یې یو دانش صاحب دغه میلمه سي ډېر ګان کار دی جمیل له واسي کار نه بهرل زه په خپل راځم صحیح ده کنه دا ما خو زمو یو مشر وجا ما ته قصه کوله کنه و چې ما دو شو نه ډېر زیات الرجي مو ډېر زیات دغه تنګ هم شنه میلمه نه تنګ یو د باران نه سوب نه تنګ میلمه پر رحمت لګي صحیح وي دی ویلی میلمه چې کوم دی زه اوسه لغم دی نه شان سی پسوک په خپل عزت منی نو بل ته عزت منو درنې خبرې لیکي نو خان سیف خان چې کوم الله دې قدر وکي دا شان چې کوم صدیق صدیق خو چې ډېر ښه زبردست ها الیاس روغانی وای چې تاسو خو د تاسو خو د سلام نه دا خو لاسه کې ها تاسو راکاګی جوړ کو دا خبره چې کوم ته چې دا د ریاست چې کوم بل اوره دا خو په لاسه کې اسلم خان وای علم خان ور وای چې روغانی سه پروګرام به ختم شي خورمان مو مدا پاتې چې تاسو سره چې دریم او سلورم کوم ملګری دی دې نه غمو ټوخې هم بلا انصاف دے دل تیو جام کے خان او دے خان دواڑ سیو پلارے بابا تبار وائز وے مات وائی پدغ کور کی دے دی کلی خانان دواڑ سی بارل دغه دو شیر ته پکې حاجی عمران وای چې روغانی سیب او دی الیاس ته یو شیر وای پزله به ارمان پاتې شي ها پارو خان وای چې سلام نو علیکم سلام د مسافر د پاره پکې یو شیر ډالای کړه د روجا خان وای نو هغه یو موضوع باندې غوښته بر از کوشش کوم مې مرته په خیر یو ته پوره غزل لاله کوم دا په خانوید وای مزمل د سعودي عرب ریاض نه یو شیر ډالای کړه ورته
چونکہ سبا دا دانش سے پروگرام دے دا دے ٹول ملگرو آگا ملگرو تو چکم از منگ دا والی خوش علاقو کی اسی کے پاتی کی نو سبا پا شہید بین زربتو یونیورسٹی والی کیمپس کی چکم دے نو دیرخ مشاعرہ ربل شوی دا یونیورسٹی دا طرف نا چپا کی دا منگ دا دی علاقی دا سوات دا مردان دا پیخور آگا مشاور گران شاعران چی دی دا منگ تکلو ملگری چی دی محمود وسیم وسیم صاحب دے پاگوئی کی محمد گل منصور صاحب دے دانش سے بدنور نمون آیات کے ماتا خود نہیں معلوم عباسین یوسفزئی صاحب دے اقبال شاکر دے ڈاکٹر صاحب جی وہی چخون کبھی سائل پختانہ یاران سل زل خپش خوب یلی گینا پدی کی سقی خاص تے جی پدی شعر کی بالکل پختانہ یاران خوب پختانہ یاران پختانہ یاران دی نو دانش سے وہ دیسے بکو جی جانا پروگرام بم پدی زے من نٹولو د ٹول ملگرو چا چ زمن پروگرام او پتو او نو د ٹول ملگرو ډیر من نہ دو شیرو در تویم چی شپ پ خاص کم خو خو نو ز بدر نہ لال شم کم خو خو نو ز بدر نہ لال شم شپ پ خاص واسی نہ در باندې درون شم او یو شیر دا چی کی ریشی بہرل رسنگ شیرو مانیر شو چی خاجہ محمد اسرار سے خانجی نکری زی د گوتو نہ چڑو پ سکو بیائی او آو د شوند پ سرون می ناما اخلی او جاڑی سلگئی سلگئی روان د لمبا اخلی او جاڑی پتلو کی پشا گوری جازا اخلی او جاڑی اسرار او د لاسو نہ نکری زی د چڑو پ سکو بیائی د شوند پ سرون می ناما اخلی او جاڑی او رانجے پ جڑا جڑا روان پا ننگوشو ٹکمار نہ دوا دزان لا جوڑا اخلی او جاڑی دا سوکتے چی کٹل دمرڑی ریگے راغلی دا سوکتے چی ہر سو کے جنازہ اخلی او جاڑی دا سوکتے او دا کم پل روان دے او دا ولی دانش دار چان بخانا اخلی او جاڑی نو ڈیر ڈیر من زمنگ سرا چکم دے پر پروگرام کی دا شریک کے دلو زبستاس هم شکریہ ادا کوم د لطیف سی هم شکریہ ادا کوم د عمر زیب سی هم شکریہ ادا کوم جاغو صاحب زمون سره د شپرون کلا ډیر ډیر مننه کوم کسانو چې کتلی و اوریدلی سو ثانک یو ویری مچ ټو هیر اینڈ بیر د اوریدو د برداشت کولو یو جهان مننه ان شاء الله د پامان د خدیم روغ رمټ پارولی علم سپارم او روغ رمټ هم ته وړه بل ډیر خشوا چې تا ته توبه ویس لډیره خده او مین زما پزل کې پریګ د دلته ګیره خده او چاویل هاغه ونه خده چاویل دغه ونه چاویل هاغه ونه خده چاویل دغه ونه او ما وی چې زپی دومره نه پیګم خو به ایره خده او دلته پنیم شپه د مینی ملنګان را درومی دلته پنیم شپه د مینی ملنګان را درومی او د دی اوجری دروازه دغه سی برسه ایره خده مننه او بنګ بلختو باندې کری او جنې داسي وای بنګ بلختو باندې کری او جنې داسي وای دا مزدوری می د پردی بیګار نډې راخاله مننه بنګ پلختو باندې کری او جنې داسي وای دا مزدوری می د پردی بیګار نډې راخاله او دانشا ماته د جانان د کوڅې خاور غوره دانشا ماته د جانان د کوڅې خاور غوره او دغه خزلې دات پرو د نمې راخاله مننه دیو ملګری او چې سفیانه کلام وای دغه ورته هم وایم خو مجیب الله هم در زما ډیر خمل غری ری نو هغه فرمایش کله غته نظم وایم چې بیگامی ډم ولیدلا بیگامی ډم ولیدلا لکه ګل بزلیدلا پرورو بغړیدلا نری شونډې پانی خکلې مخی یو کتاب او د شپې تور تیار کې لکه شمع بلیدلا په میفل کې سغټان او سره غلي غریبان او چې غریب به ورنږدې شو دا به رورو تختېدل چې امیر به ورنږدې شو دا به خوا ته راخوایدل چا شراب اوس که نشه شو چا د چر سلوګې راخ کو چا شراب اوس که نشه شو چا د چر سلوګې راخ کو زه هم میفل کې ناستم د مستۍ نه ناخبر عجیب شان سوچ کې پروت ما ویل دا به د چا خور وي د چا غې کې ګډیږي دا به هم د چا بچی وي د حیا صادر اسلیگ یا خو ډیره د بیوس چې محفلو کې غړیږي یا سر باندې سوګ نشته زکه زکه نه یریږي یا خو ډیره د کمس لنی حیاش ته نه شرمیږي زلا دغه سوچ کې پروتم چې مشلنګ د پانزه واورید چې می پورته وکتل سپوږمۍ ماته و ولاړه زې لاس نه راوچت کړم معمودی شانتي راتاو شو زما سترګو ته نږدې شو او پسترګو کې گویا شو بیا اخیری سوچ دی خنه دی زما
سترګو ته نږدې شوه او په سترګو کې ګویا شوه وي اخري سوچ دې ښه نه دی زه حیا لرم شرمېږم خو مجبوره یم ګړېږم ته زمانه څه خبر یې چې له کوم حالت تیرېږم دا منمه چې خدای شته دی زه دې هم ډېره یارېږم زه هم د چا غیرت یم په دې هم ښه پوهېږم خو زه هېڅ کولی نه شم چې زه ډمه یم ګړېږم زما ډېره بې وسي ده ځکه هره شپه خرڅېږم خو بس تا ته دومره وایم چې محفل کې ګډا بس کم نو بیا ټوله شپه ژړېږم دا یوې او مسکۍ شوه او نرۍ اوښکې توی کړې زما هم زړه ټینګ نه شو د سماج نه ګیله وکړه اوښکې بیا مې میلمنې شوې د بڼو په سر ډیوې شوې د محفل نه را روان شوم او د ځان سره ګویا شوم ما ویل دومره لوی جهان کې د چا دومره هم ذهن نشته د چا ډېر خطر پیغلو جنگو په ګودر کې لوبه نه کېدله او هلته د زړونو مازدیګر کې لوبه نه کېدله که لږه وړاندې په کابل کې لوبه نه وی شوې نو اوس په دلته پېښور کې لوبه نه کېدله که لږه وړاندې په کابل کې لوبه نه وی شوې نو اوس په دلته پېښور کې لوبه نه کېدله او مخکې به داسې په سنګر کې ښځې نه ګډېدې مخکې به داسې په سنګر کې ښځې نه ګډېدې او مخکې به داسې په سنګر کې لوبه نه کېدله دوڑین مر د پیخور گرمی او سرا کرما دانش نہ کیدا بل مر کے دو بن کے ودا نظم در تیم چھ یتیما ڈیرا مدوش پ نظر کی می یتیما ڈیرا مدوش پ نظر کی می بل ہا مدیو شی بچیا در تگور مزر سادش تیدل جامو ذکر می کتاب کی لوستو بل ہم دیو شویش تیدل جامی ہم وی نما سا پا سر باندی حالاتو بلی کڑی لمبے نظر می سیزی خوزا دغا لمبے ہم وی نما استان اخپو لاندی چپلو تا حیرانی مچی بل ہم دیو شوی زڑی شوی خو بدلی نشوی تپا بوجی کی دل ایران نفا لاستک تو لوی زحق حیرانی پا ما ولی لمبے بلی نشوی تا دی د مور د دوائی د پا رزان لگے کو تا دی د خور د یو بنگڑی د پا رزان لگے کو تعلیم دیو نکڑو جانا نبی هنر لوی شوی و مڑا لوی سشوی خوبس لوی شوی در درست را لوی شوی تعلیم دی و نکڑو جانا نبی هنر لوی شوی و مڑا لوی سشوی خوبس لوی شوی در درست را لوی شوی و تا دی یاران و دا بندار نا دخون دوا نرست تا دی یاران و دا بندار نا دخون دوا نرست ما شموالی در نازون و نا خبر لوی شوی و پا شته کوټه کې به پردی کوټه کې ژوند تیروي په خپل وطن کې دې ځای نشته مهاجر لوی شوې او ته د وخت د ژرندې لاندې دل شوې او ریزه ریزه شوې د وخت د ژرندې لاندې دل شوې او ریزه ریزه شوې د وخت د جبر لاندې څه په یره یره لوی شوې او زستا دومره خاموشۍ ته پوسته چا نه وو کم ستا د دې لویې مایوسۍ ته پوسته چا نه وو کم ستا د بې وسه زندگی تا پوست چانه و کم استاد دی دومره غریبی تا پوست چانه و کم وقت حاکیم سا عمر نده چی تا پوستی و کی اونه دا نظام دومره جونده ده چی افسوس دی و کی ده نکیلی خلق دو جماعت نتا پا دیو باسی چی تا خیرنی استا جامعه بلها پا خط و سخاوی اسی نپاک جماعت گنده کی بل فساد جوڑ کی تبا نو آیا زان نسنگ بل جماعت جوڑ کی اسی نا پاک جماعت گندہ کے بل فساد جوڑ کے تب نوائے زان لسنگ بل جماعت جوڑ کے ماوری دوی جماعتونا دا اللہ کورونا خدا استا پا دی کورونو کی اختیار دا چا دے دا ظلم چوک کوی دا دومر ظلم کار دا چا دے و دا کلی خلق دا جماعت نگل تاو باسی اسم پا خدے دے دا ظلم را نساو باسی تا پزڑو جامو کے گرانا اخترون کوی تا پا پردو جامو کے گرانا اخترون کوی هغه جامې چې په خیرات کې درته خلق راوړي هغه جامې چې په زکات کې درته خلق راوړي هغه جامې چې د بل چا د اغوستلو نه وي هغه جامې چې د بل چا د قبلولو نه وي ته په هغو جامو کې ګرانه اخترونه کوې ته په زړو جامو کې ګرانه اخترونه کوې ته په هغو جامو کې ځان جوړ کې میلې ته لاړ شي ته په پردو جامو کې ځان جوړ کې میلې ته لاړ شي هلته یو تور شانتي هلک درته څه داسې وایي د کونډې زویه ته خبر یې چې دا تا اغوستي دغه جامې اول زما وی مور مې تا له درکړې د ده همزولې په خندا شي درته داسې وایي د کونډې زویه په پردو جامو دې تن پټ کړې ته ورته غلی شان مسکې شي ورته داسې وایي د خدای تقسیم دې چا له څه او چا له څه ورکوي ما له یې تن راکړې تا له یې جامې درکړې د هر سهر د سړک غاړې ته ولاړ یې ګوري چې ماشومان اسکول ته ځي تا ورته غرې ونیسي ته بیا خیرن لمن پور تکړې او مخ له یوسې ما اورېدلي دي چې مخ د خدای د نورو جوړ وي ته بیا
خیرنه لمن پور تکړی او مخله یوسی ماوری دلی دی چې مخ د خدای د نور جوړ وی د په خیرنه لمن هاغه اوخ کې پاکی کی چې می په نور باندې رواني وی او چې وی هغه دی وری سرګیونی سی په مخه لال شي د کلی غږ د ایران ته ځان رسوي بیړه کوي هلته چې ورسی بوجې خوراکې کینې ورته او په چغو سر شي په ژړا شي دا پوښتنې کوي ته په وړه خوله د الله نه دا پوښتنې کوي ربا د پلار قاتلان نه یادوم ویدي خیر دی ربا د پلار قاتلان نه یادوم ویدي خیر دی او هغوی له تا نجات ورکلی زه یې هم بخما د زورورو سره نه کېږي څه نه وایم د زناورو سره نه کېږي څه نه وایم د ستمګرو سره نه کېږي څه نه وایم او خدایا د زغرو سره نه کېږي څه نه وایم توده دې نه وي که توده مې په نصیب کې نه وي توده دې نه وي که توده مې په نصیب کې نه وي خدایا سره ډوډۍ خوراک زه دوله کېمرما ما اورېدلی دي دریزه قواده تا کړې ده او که نه چا هسې دا په ما پورې خندا کړې ده زه دا منم چې محنت دې ورله شرط دې خوب دی او خدایه زه څومره محنت کوم ته مې وینې زما همزوري چې آزادګان دي او غم نه لري د در په در یمه نهر یمه نهر ګرځمه هغوی په سره غرمه کې ښه خو تاتا هم استاد ویلی ما ته هم استاد ویلی تاتا هم استاد ویلی ما ته هم استاد ویلی تا په لار کې خو دې ما ته بم استاد ویلی ما په لار کې خو دې تا ته بم استاد ویلی ته خبر یې په ما ګران ده زما استاد ترمیان دشمنی ده دا پس ده ترپ غنی ده دا پس ده دا د چا د لاس جوړه ته هم د ژوند دی وستې زه هم د ژوند دی وستم راشا نن دې په هو مدا کې صدر ته کوم ته وړوکه زه وړوکه تنا په هزن په هد ډیران په غاړه ناستو تا ته هم استاد ویلی ما ته هم استاد ویلی تا ته ویل دادی دشمن دې ما ته ویل دادی دشمن دې پس ته هغه ورځی ګرانا مونږ دواړه دشمنان یو ته زما د سر قاتلی یو زه ساده سر قاتلی يم ته ما پکانو ولی یو زه تا پکانو ولم ته زما د مرګ تیر یو زه ساده مرګ تیر يم په نظمونو په ټپو کې په غزلو په مصرو کې په چاربیتو نیمکو کې کلیساو گدوارو کې په جماعت کې په اجرو کې په سکولونو مدرسو کې د تاریخ په کتابچو کې په وازونو په خطبو کې د یقین په جوړېدو کې د ګمان په غاړه ناستو تا ته هم استاد ویلی ما ته هم استاد ویلی تا ته ویل دادی دشمن دې ما ته ویل دادی دشمن دې پس د هغې ورځې ګران مونږ دواړه دشمنان یو ته زما د سر قاتل یو زه ستا د سر قاتل یم ته ما پکانو ولی یو زه تا پکانو ولم ته خبر یې په ما ګرانه دا یو دوه پهلوانان دي ډېر بې رحمه انسانان دي یو ستا مشر بل زما دی هغه دوه ډزې چې وشوي یو په تا دی بل په ما دی ما به ستا د لاسه وجني تا زما د لاسه وجني او زما او ستا په مرګ کې ټول ور باندې پوه یو څوک حل وایو څوک نه وایو لګیم خپل بلیټ د اختارا چاره خبره د مون ټول ور باندې پوه یو څوک حل وایو څوک نه وایو اے یو وی ور لرا و دی بلی ور په نخه کې درې په ټوپک راکا کې د ژوند سره غي کې یخ یوی ور لرا و دی بلی ور په نخه کې درې په ټوپک راکا کې د ژوند سره غي یخ کې یو جنازه او کې بل جنازه خخه کې څوک رسمي دعا او کې څوک رسمي جړا او کې پاتې وارسان یې ټول خوشور وتی غوغا او کې دا سه هیڅ څوک نه وی چې یو څه داوا بچا او کې بس ورځي به جو تیر شي کې سي رسېږي دستړي ژوند دې به وسیر ال سخوند را نکو دستړي ژوند دې به وسیر ال سخوند را نکو یارانو بس پې زندګۍ را ل سخوند را نکو دستړي ژوند دې به وسیر ال سخوند را نکو یارانو بس پې زندګۍ را ل سخوند را نکو زما د شعر په مطلب باندې و نه رسید زما د شعر په مطلب باندې و نه رسید ویلی ستا دی شاعری را لس خوند را نکو یارانو نن می ځان ته فکر و نن ډیر ستړی و یارانو نن می ځان ته فکر و نن ډیر ستړی و مو یارانو نن دی موسیقۍ را لس خوند را نکو په ما د وسپنو ننی چی چی او داسی وای په ما د وسپنو ننی چی چی او داسی وای بیا به دا وای چې ډوډۍ را لس خوند را نکو په ما د وسپنو ننی چی چی او داسی وای بیا به دا وای
چی ڈوڑای را لسا خوند را نکو شیر دے چی بلحامو دیوشوی یاران دکلی نوی نما بلحامو دیوشوی یاران دکلی نوی نما و با دوم را اگدی مسافره را لسا خوند را نکو بنها مدیوشوی یاران دکلی نوی نما و دوم را اگدی مسافره را لسا خوند را نکو چی دا دخیتی غم خراب کلم کمیزل بودا شو چی دا دخیتی غم خراب کلم کمیزل بودا شو سپوگمه تا ناستو سپوگمه را لسا خوند را نکو پا فکر که جانان و دوران دوار اوسی زما پا فکر که جانان و دوران دوار اوسی گورا پا یو کاله که ورا و باران دوار اوسی زما پا فکر که جانان او دوران دوار اوسی گور پا یو کاله که ور او باران دوار اوسی او لاری بابا تا بیگار وای زوی ما تا وای لاری بابا تا بیگار وای زوی ما تا وای پا دقا کور کی دا دیگلی خانان دوار اوسی لاری بابا تا بیگار وای زوی ما تا وای پا دقا کور کی دا دیگلی خانان دوار اوسی او دا دقی زمکی لان دیگلی کی بلها انصاب دے دا دقا قسم کی لان دکری کی بلا انصاف دے او دلتا پیو جام کی خان او دے خان دوار او سے زا پرشتہ نیم یاران خو چارپا ہم نیم زا پرشتہ نیم یاران خو چارپا ہم نیم زما پس لکی خواہشات تو ایمان دوار او سے زا پرشتہ نیم یاران خو چارپا ہم نیم زما پزړه کې خواهشات او ایمان دواړه اوسي د چا په پوزه میخه کې هم لکه غوښ دانه وي د چا په پوزه میخه کې هم لکه غوښ دانه وي او د چا په پوزه کې نتکۍ او پیزوان دواړه اوسي د غزل یو څو شعر درته وایم چې په کتابونو کې خو نور نور څه دي په کتابونو کې خو نور نور څه دي او په تفسیرونو کې خو نور نور څه دي په آیاتونو باندې اوس پوه شو پایاتونو باندې اوس پوه شوم پایاتونو کې خو نور نور څه دي او تا به ویل لړمانان دي پکې تا به ویل لړمانان دي پکې په دې قبرونو کې خو نور نور څه دي تا به ویل لړمانان دي پکې او په دې قبرونو کې خو نور نور څه دي په خایستونو کې ورونه نشته په خایستونو کې ورونه نشته او په خایستونو کې خو نور نور څه دي د دې سوالونو جوابونه نه وي دې سوالونو جوابونه نه وی په دې سوالونو کې خو نور نور څه دي دا جوړی جوړی د بلال له رنګا دا جوړی جوړی د بلال له رنګا او په دې خالونو کې خو نور نور څه دي دانشا دانشا ته شي زلفې نه یاد وی دانشا ته شي زلفې نه یاد وی ستا په شیرونو کې خو نور